د مزار شریف سمنګان لویه لاره چې تېره شپه 10 بجې د سمنګان ولایت خولم ولسوالۍ اړوند تاشقرغان تنګي ته څیرمه سیادو سیمه کې د ورښتونو له امله سختو سیلابونو او غرخویدنې بنده کړې وه. د ځای مسؤلینو په هڅو له څو ساعتونو وروسته بیرته د هر ډول وسایطو پر مخ پرانیستل شوه. د سمنګان ولایت د ټولګټو چارو ریاست مسؤلین وایي په دغه ولایت کې وروستیو ورښتونو چاته ځاني جانونه نه دي اړولي، خو په ځینو سیمو کې د لویو لارو پر تخریب سربیره یو شمېر خلکو ته مالي زیانونه رسولي دي. بیګا په همدغه منطقه کې چې موږ تاسې ولاړ د سربند په سیمه کې تاشقرغان تنګي ته څیرمه په دې دوه نقطو کې غر ښویدنه رامنځته شوه چې خوشبختانه یا د نیکه مرغه مالي تلفات نه لري، البته جاني تلفات نه لري، البته مالي دغه یو موټر دی تاسې ته مخه دی چې هغه سوی دی خو دغه په هغه کې راغلی دی ښویدلی دی. بیګا د شپې 10:30 بجې د شپې تقریبا په دې سیمه کې باران وشو، دغه سره د غر وخېده. په 12 بجې د فواد سمنګان ولایت د ټولګټو ریاست وسایط راورسېده. په ورته مهال پر دغه لاره یو شمېر تلونکي مسافر د لارې د خلاصېدو په برخه کې د ځای مسؤلینو هڅې ستایي او زیاتوي چې ځای مسؤلینو د لارې له بندېدو سره سم ځانونه مرستو ته ورسولي او دوی له ځاني او مالي زیانونو څخه ژغورلي دي. واقعا در ساحه یک ساحه‌ای است که سیل سرازیر شده و راهها برای ترافیک به چندین ساعت مسدود بود و فی الحال امارات اسلامی افغانستان و مسئولین خود را در ساحه رسانیدند و راه را برای ترافیک وا کردند. و ما از مسئولین و از امارات اسلامی زیاد خوش هستیم که برای فیل کمک های خود را، کمک های حوالی خود را در اینجا کردند و راه را برای ترافیک باز کردند. موږ تللي وو دغه ته مزار شریف ته دا خواسته چې رالو نو د سړک پاکونې ټیم په ډېر دغه سره اختاوله د لارې پاکوله نو موټران بیخي ډېر ولاړ دي. له بل لوري بیا یو شمېر موټر چلوونکي له اسلامي امارت څخه غوښتنه کوي ترڅو دغې لارې ته جدي پاملرنه وکړي. د موټر چلوونکو په وینا که مسؤلین په هغو سیمو کې چې د سیلابونو راوتلو امکان پکې ډېر وي استنادي دیوالونه جوړ کړي نو په راتلونکي کې به دا ډول پیښو مخه ونیول شي. امارت اسلامی دیگه یک دیال استثنایی دیگه هر لحظه دیگه که نزدیک است که کوی نزدیک است که بارش کرد سیل بیاید دیگه یک دیال استثنایی همینجا دیگه جور بکنه دیگه به خاطر دیگه حفاظت مردم تا که سرکو بند نشود دیگه. بس نو دا غوښتنه ده چې باید لکه د پایدامي وزارت چې ده باید د سرک سازی په حساب باید لږ عاجل کار باید ولري، کنی دا خو افغانستان ده بس غرایز منطقې دي، دا خو راځي خو مقصد چې لکه رسیدګي ښه وشي دا به ډېره ښه وي. ځکه چې پرون دغه د یو موټر وړی ده ژوبل کړی ده نو مقصد چې دا رسیدګي کېږي دا به ښه وي. نو خو د بلخ او سمنګان ولایتونو ځایي مسؤلین په راتلونکي کې هم د دغه ډول طبیعي پیښو پر وړاندې خلکو ته د بشپړ چمتووالي ډاډ ورکوي. مسؤلین همدارا زیاتوي چې د ټولګټو چارو وزارت د روان کال په مالي بودیجه کې د مزار شریف سمنګان لویې لارې پر بیارغونې سربیره ځینو سیمو کې د استنادي دیوالونو جوړولو پلان نیولی او ښایي په نږدې راتلونکي کې عملي چارې هم پیل شي. موږ هیوادوالو ته اطمینان ورکوو د ټولګټو وزارت په خپل کاري 1403 په پلان کې همدغه استنادي دیوال چې دا تاسو موږ تاسو سره ولاړ یو دا په پلان کې نیولې ان شاء الله پر روانه بودیجه کې به دا دیوال جوړیږي او همدغه ځای د پیرونخشي هغه د واش دی او دغه بعضې مهمې نقطې چې په دغه سړک کې واقع دي ځکه دا یو حیاتي لاره ده چې شمال د کابل سره وصل کوي د مزار شریف. نو په هر قیمت به موږ د دې لارې ساتنه کوو، دا به جوړو. موږ الحمدلله استنادي دیوالونه هم لرو، کار هم باندې شروع ده. دا اوس هم ورځ په ورځ باندې زموږ کار چې په ډېر کم وخت کې چې څومره استنادي دیوالونه یې څومره سړکانو انشاءالله زموږ د وطن ښکلا خو ستاسو ته معلومه ده چې په دا 2 کاله څومره ښکلا ملت ته وربښل انشاءالله لس چنده به یې دومره وربښي. د یادونې وړ ده چې د سمنګان مزار شریف لویه لاره یو له مهمو ترانزیټي لارو څخه هم ګڼل کېږي چې د شمال زون ولایتونو له پلازمینې کابل سره نښلوي. امان الله عادل، حریت راډیو، سمنګان.